د ګجوخان د تورې شلنګ شو، د ګجوخان د تورې شلنګ شو، د سکندر لخکرې دړې وړې شوینا. خوږو کتونکو السلام علیکم، یو ځل تاسو سره بیا حاضر یو په خپل پروګرام پټ لالونو کې. دا وخت موږ د ګجوخان په مزار کې موجود یو. ګجوخان څوک و؟ دا یو ډیر عظیم لیډر و. په 1530 کې دته د خیبر پښتونخوا حکمران دی منتخب شو، او د سره چې کومه علاقه وه د جیلم نه در ننګرهاره پورې وه. په دې مس کې چې دا سوره علاقه راځي دا د ده په کنټرول کې وه، او دا چې کوم دنو د کرا زیو او د بهزاد نوسی و، نو په 1530 کې دی ته حکمراني میلو شوې وه. دی په دې علاقه باندې چې کوم د حکومت کړو. خوږو کتونکو، د دی چې کوم تاریخي پیدایشت دی، په 1490 کې دی پیدا شو، او په 1565 کې دی بیا وپات شو. د دی چې کوم تاریخي وپات دی، تا په دې قبر هم لیکل شوی، تاسو به یې خپل هم پړاو کوي. مزار یې ول ډېر مزیدار جوړ کړی دی، دی چار چاپیره پکې هم بوټي دي ډېر ښایسته، دغه یې ول جوړ کړی دی، ویو ول جوړ کړی ده. نو تاسو ته موږ دا په کیمرم د دی دا ویوم خو، د دی دا قبر هم خو، د دی په ګیټ کې چې کوم د دی پوره هیسټري لګېدلې ده، هغه به هم تاسو ته چې کوم دنه چې څنګه په ګیټ را دننه شي، د دی رایټ او لیفټ سایډ دواړو ته چې کوم دنه د دی مکمل هیسټري لګېدلې ده، هغه به هم تاسو ته موږ خو د خپل چینل په درو باندې. نو چې کوم دنه اوس راځئ تاسو ته د دی د قبر ویو خیو، چې د دی قبر څومره اوږد دی او څومره مطلب مزیدار جوړ کړی دی. بیا به تاسو موږ بوزو د دی د گرینری طرف ته چې کوم چار چاپیره دی کوم مطلب بوټي او یو ښایسته غونته کې دغه ولې جوړ کړی دی، مزار له چې کوم رنګینی جوړه کړې ده، هم تاسو ته ښیو. ګجوخان بابا په 1515 کې د سوات جنگ وکړو، بیا د هغې نه پس په 1520 کې د کاټلنګ جنگ وکړو، په هغې کې د سپه سالار پاتې شو. بیا په 1530 کې ملک احمد خان چې کله وفات شو، نو دی د پښتنو حکمران جوړ کړی شو. حکمرانۍ منتخب کېدو سره سره د خیبر پښتونخوا حدود هم کېښودل، د جیلم نه تر ننګرهاره پورې. او څومره چې قبایل افغانو، نو دی خپل سردار تسلیم کو. د دې نه علاوه ګجوخان بابا ډیر چې کم دنو جنگونه لړاو کړی وو، په هغې ټولو کې دته ثابت قدمي میلاو شوې وه. ګجوخان بابا یو ډیر عظیم جرنیل او ډیر قابل حکمران و. د ده چې کوم دور و په هغې کې پښتنو ډیر یو مثالي ترقي کړې وه، او ډیر خوشحاله او آباد و. د دې نه علاوه چې ده کوم خدمتونه کړو د پښتنو دپاره، ده سړکونه جوړ کړي وو او حفاظتي چوکیانې جوړې کړې وې، او تعلیمي درسګاه د ډیر زیات چې کوم دنه جوړ کړي وو، او د اپاشای دپاره چې کوم باراني ډیمونه وغه هم ډیر جوړ کړي وو. دی د ډیمون نه علاوه په مختلف مقاماتو کې بازارونه او د تجارت دپاره منډای جوړې کړې، او بیت المال یو منظمه اداره ده هغه یې جوړه کړه، او ځای په ځای باقاعده چې کوم دنه د اسلحه خانې جوړې کړې. نو دا عظیم جنرل او لیډر 35 سال تقریبا دی چې کوم دنو په پښتونخوا علاقه باندې دی حکومت وکړو. او اخر په 1565 کې دا عظیم حکمران پښتونخوا صوابۍ علاقه چته کې وفات شو، اولته دفن شو. نو کتونکو، دا زمونږ ډیر یو عظیم لیډر و. نو تاسو کم سے کم دا په موږ باندې حق جوړیږي، تاسو ته موږ د دی دا شارټ غونته هیسټري وویله، دا د دې لپاره ویله چې تاسو هم د خپل تاریخ نه خبر شئ چې ګجوخان ګجوخان خلک یادی، دا ولې یادی؟ دا زمونږ یو عظیم لیډر او عظیم جرنیل و. نو دی زمونږ د پاره ډیر جنگونه کړی دي، او زمونږ د پښتونخوا دا بانیم دی. نو تاسو لازم د دی په دې مزار یو پیره ورته راشئ، ویزټ ورته وکئ، دته دوام وکئ، او ورسره د دی چار چاپیره چې کومه هیسټري ده د هغې نه هم ځان خبر کوي چې د پښتونخوا هیسټري ده څنګه ده، او دا څنګه وجود ته راغلې ده، او د دې دپاره دا محنتونه چا کړي وو. نو تاسو لازم دلته راشئ، دا زما تاسو ته ریکوېسټ هم دی، او اوس تاسو نه اجازت غواړو. انشاءالله تاسو سره بیا ملاویږو په یو نوي ویډیو سره.
نو اوس مونږ له اجازه را کوي د لوی الله پامان.